د سالنګ لوی لارې له پرانیستل کېدو سره هممهاله په هیواد کې د نفتي توکو په بیو کې د پام وړ کموالی راغلی دی. کابل خریان وایي وروسته له هغه چې د سالنګ لوی لاره د ترانزیټي موټرو پر مخ پرانیستل شوه د تیلو په بیو کې د پام وړ کموالی راغلی دی. خاریان له اړوندو ادارو غواړي چې باید وخت پر وخت د نفتي توکو بیې کنټرول کړي. ولا وروره ډېر زیات خوشحاله یو، واقعا چې دا یو ډېره غټه لاسته راوړنه وه چې د سالنګ سړک خو ډېر خراب و، ډېر په سمه توګه یې ترمیم کړ او د دې ترڅنګ د تیلو ګازو د بیو کې چې کوم مثبت یعنی د پام وړ بدلونونه راغلي دا ډېر داسې قناعت بخشه بدلونونه دي چې ټول خلک یې ډېر خوشحاله کړي دي. مخکې به وروره چې یو چېرته تلو چې 200 افغانۍ به مو ورکولې، نو اوس هماغه ځي ته موږ په 1.5 افغانۍ باندې وړي، په 100 افغانۍ باندې وړي، نو دې کې د هغه موټر والا هم کار کېږي، زموږ ته هم اقتصادي تمامېږي. چون وقتی که تیل قیمت بود چون من خودم محصل هستم. زه یو محصل یم، کله چې د تیلو بیه لوړه وه نو ما به 10 افغانۍ کرایه ورکوله، اوس چې تیل ارزانه دي زه 10 افغانۍ کرایه ورکوم، ځکه د خلکو اقتصادي وضعیت ښه نه دی، نو باید د تیلو بیې په همدې حال پاته شي او په لا کمېدو سره به نور هم خوشحاله شو. د کابل ښار یو شمېر موټر چلوونکي هم وایي چې د تیلو د بیو له کمېدو سره د سپرلیو لپاره په کرایو کې هم کموالی راغلی دی او د دوی په ټپه ولاړ کارونه هم ورسره روان شوي دي. والا ما خو که هرچی تیل ارزان باشه خوبه به نفع مردم هم است. تیل چې هر څومره ارزانه وي د خلکو په ګټه دی، ځکه دا ملت غریب او بیچاره دی، هر څوک ټکسي ته نشي پورته کېدلی. دا اوس چې تیل ارزانه شوي هر څوک کولی شي ټکسي ته پورته شي او خپل ضرورتونه پوره کړي. پخوا به یو ځای ته په تلو سره 100 افغانۍ واره نه کوله، اوس همغه ځایونو ته په 80 یا 80 افغانۍ ځو. از وقتی که تیل ارزان شده له کله چې تیل ارزانه شوي او د سالنګ لویه لاره خلاصه شوې، خلک له موږ او موږ له خلکو سره ښه چلند کوو. کله چې تیل ګران و هیچا ټکسي ته لاس نه ورکاوه، ځکه خلکو ته اقتصادي نه تمامېده او موږ هم مجبور وو چې له خلکو ډېرې پیسې واخلو، ځکه چاره مو نه درلوده. اوس چې تیل ارزانه شوي زموږ کارونه هم ورسره غوړېدلي دي او خلک خوشحاله دي. تیل پلورونکي وایي د سالنګ لوی لارې په خلاصېدو سره د تیلو په 1 لیټر کې شاوخوا 10 افغانۍ کمښت راغلی دی. د باز شدن سالنګ خو زیات تفاوت آمده. د سالنګ لوی لارې په خلاصېدو سره د عمده او پرچون بېلابېلو توکو په بیو کې ډېر تغیرات راغلي دي. مخکې به په 60 افغانۍ ډیزل، 80 سوپر پټرول، 2 عادي پټرول و او په 54 افغانۍ به ګاز و. اوس 50 افغانۍ ګاز، 80 ډیزل، 80 سوپر پټرول او 40 عادي پټرول دي چې د دې ټولو په بیو کې د پام وړ کموالی راغلی دی. تیل تقریبا تا ترای سالنگ باز شده. د تیلو په بیو کې د سالنګ په خلاصېدو شاوخوا 10 افغانۍ کموالی راغلی دی. موټر چلوونکي ډېر خوښ دي. دا بیه چې هر څومره کمیږي د خلکو په ګټه دي. موږ غواړو چې نرخونه په همدې حال پاتې شي یا له دې هم راټیټ شي ترڅو خلکو ته اسانتیاوې رامنځته شي او پرمختګ وکړي. سالنګ لوی لاره یوه د هیواد له مهمو لارو څخه ګڼل کیږي چې د نفتي توکو په ګډون ډیری خوراکي توکي له همدې لارې څخه پلازمینې کابل ته ترانزیت کیږي او له بیا پرانیستل کېدو سره یې د ډیری توکو په بیو کې د پام وړ کموالی راغلی دی. عبدالله حیدرزی، CGTN پښتو، کابل.